د پختو متل دی چې علم پس او سیبالم پس. روژه له خیره را روانه ده که نه؟ د ډېرو وروڼو ورته وار خطا او وار به یې خطا نه وي. غریبانان به روژه نه نیسي. روژه نیول ولې څه آسان کار دی؟ څه یو بنیادم چې ټوله ورځ لکه د چیلی په رنګ سرېږي نو د هغه دپاره د شپږ ګنټې روژه نیول هم ګورې ګرانه خبره ده. نور خو لا علي ولې د چلمیانو او نصاریانو ورته د اوس نه په سترګو تیاره ده. او نو د دې غریبانانو دپاره خو د روژې څه یو غم نه دی. د خوراک سکاک نه چوټي یو غم، د نسوار تماکو نه پرهیز بل غم، او نور خو اوس روژه بس دغه روژه دی. نو غیبت په روژه کې د نور کله نه ډېر، دروغ په روژه کې د نور کله نه یو په دوه، چغلي او قسمونه په روژه کې د نور کله نه یو په څلور، کنزل کو، سپکه وینا کو، پوچ مجلس کو، غیبت، دروغ او تاویلی ماویلی باندې روژه مشغولو. او نور د روژې د رلنډولو دپاره تاش، تورب، فلاش او سینما دا هر څه کو. وی نو روژه به نه مشغولو. اخیر دا د کال عمر او ورځ به څنګه تیریږي؟ هلکه چې خوراک نه وي، څښاک نه وي، خواږه او ترسکون نه وي، نو روژه به څنګه تیریږي؟ ډېر ګران کار دی که نه؟ توبه غریبانانو، شکر دی چې دا روژه په کال کې یوه میاشت راځي. که دا خدای مکه یه اولس میاشتې روژه او یوه میاشت کوجه وي، نو خدای خبر چې بیا به مونږ خلکو څه چل کولو. زما په خیال چې په یو بل به مو سم چکونه لګولو. چې اوس داسې حال دی چې په روژه کې څوک په پوزه مچ نه پرېږدي، نو خدای خبر چې بیا به یې څه کول. سړي خو وشوه که نه؟ سړي دي غریبانان یوې جغ، ګوټ، چاري، اوبخور او هر څه کوي، او ورسره روژه هم ساتي. نو که د سړو روژې ته په سټې تیاري وي، نو یوه خبره ده. خو حیران دی ښځو ته یم چې په روژه کې به سم د سهاره سر په تور سر پیچک اتړي، تندی به په پوزه را واچوي، داسې ببرې به وي لکه سرې موچۍ. د ماشومانو غریبانانو یې بد ورځ وي چې په دې تېرېږه هم تې ترق وباسه، چې په هغې تېرېږه هم تې پرق وباسه، او ورسره به برړانګه را وباسي. سر مې اخروي، څله مې غپوئ، یو مې روژه ده او یو مې تاسو په قلاره نه پرېږدئ. ومي راته یې چېرته لاړې؟ وایي ته دا ګوډای دې په وینو سره شه، سم د سهاره دې دا مور راواخېسته. دې غولي ته مه ګوري چې ډېران پروت دی، دا به دې کومه مور جارو کوي. زما خو روژه ده، مازغه مې داسې ترقارې کوي چې سم سر رانه بس الوزي. نو دا شو زمونږ د روژه دارو زنانو حال. روژه یې نیولې وي، سم د سهاره به پیتاوي پسې کټ ګرځئ، زی غوښې سر خوړلی وي، د کور نور کار کپره خوړلی وي، هر څه ګن ګریل پراته وي، مونځ نشته، تلاوت نشته، خدای یادول نشته، بس دغه یوه روژه نیولې ده، دغه ډېره ده. په نورو کارونو د ببوګانو واره نه راځي. البته خدای پاک په کوڅه د چم ګونډ څوک بله روژه داره راښکاره کړه، نو دا ببو به د هغې ببو هرکلی ډېر په روڼ تندي وکړي. اوچت ته به ورته په کټ کې کښېني، د خپل سر بالښت به راواخلي، مېلمنې ببو ته به شاته یې کېږي. وی بی بی شکر دی چې تا لار خطا کړه، ستا خواړو پته نه لګي. یوه روژه ده مې راته یې چې د لاره باده وویستو، او یو اډو څوک مخ نه راښکاره کوي چې روژه ورسره بنده مشغوله کړي. آی های چې روژه نه وی، نو اوس به مې درله یوه ګرمه ګرمه پیاله چای پخ کړې وي. زمړې خدای به یې تېره کړي. ښه وایه که نه څنګه حال دی؟ او د څنګه حال دی نه خبره شروع شي، روغ رنځور وپوښتلی شي، او روغ غوندې خبره چم ګوند ته په دیوال ورواړئ، د غیبت سر کېښودی شي، دواړه ببوګانې یوې بلې سره غوږونه وجنګئ، هر څوک چې راګیر کا دواړه ترنه پشي شا داسې بڼې وباسي چې غریبه د بڼې نه زیاته سپکه کړي. ان تر ټک مازیګره پورې دواړه ببوګانې ښه د زړه براس وباسي. په چم ګون کې د هر چا په حق له خبرې وشي، مجلسونه وشي، غیبتونه وشي، تهمتونه پورې شي، او چې ببوګانې سر راپورته کړي، نو مېلمنه ببو کوسړی پخپو کړي، خورې بوره مشي، زم چې د ماښام دپاره څه غم وکړم.
او کنه خوري یورو جشي او یو ما خامونو پشمنی شي زبوره مشي داسې کله کله چکر را لګوه کنه مړي او کنه ببو په روژه کې خو کم از کم هره ورځ کني نو په دې ورځ خو د ببو کره راځه کنه چې دواړه روژه سره مشغولوئ رونو سر به مسوک وګوم هر څه چې وي خو مونږ نر او ښځې ټول ښه په نره روژه ساتو هر څه چې کېږي خو روژه فرض ده او فرض پرېښودل خو ګناه ده که نه څه مونږ ځینې خلق مونږ اړوکوي نه فرق دی که نه مړو په مونځ او په روژه کې فرق شته په دې کې شک نشته چې دواړه فرض دي خو مونځ هره ورځ پنځه وخته فرض دی نو زمونږ د ناپوهانو دپارې اهمیت کم دی او روژه روژه خو چېرته په کال کې چېرته یو میاشت راځي نو اهمیت یې زیات دی هر څه چې وي خو مونږ نر ښځې دواړه په روژه کې خولې ته کورې واچو خوړل سکل په ځان بند کړو او نور دې زمونږ چار ښه او کور دې آبادي د ټول د نکولو کارونه په روژه کې کوو نور یې په دې ډب نه وو چې د روژې څه عادت دي د روژې څه مطلب او څه مقصد دی پرون په لاره راته ساده ګل رانږدې شو راته یې وی چې مرچکیه مالې ها وی روژه خو له خیره راغله او ساده ګل کاکا بختوره میاشت راغله د برکتونو میاشت ده د عبادتونو میاشت ده او ومنم چې د برکتونو میاشت ده خو مرچکیه ارمان دی چې یا چلیمي وی او یا نسواري نو بیا به مې درنه تپوس کړی و چې څنګه بختوره میاشت ده او که نه نه ته پرېږده دا خبرې ساده ګل کاکا خپله خبره کوه مړه ما دا خبره کوله چې که خیرې تراوی به په کوم جومات کې کوو تراوی خپل جومات کې به یې کوو که نه خپل جومات کې یاره دا استاد خو خدای شته چې سړي له سمه جبی کي تراوی هم څوک دومره رو رو کوي لکه چې دا زمونږ د جومات استاد یې کوي خو د کوز کندي استاد دی چې دلته اته تراوی کېږي نو هلته هغه بیا د شلو تراوونه بوټ وتلی وي ته په رب باور وکړه مرچکیه چې د الحمد نه تر آمین پورې ټول سبق په یوه ساه وایي سم د ریل ګاډی دی که نه او زمونږ د جومات استاد خو داسې رو رو لګیا وي لکه چې د څلورو ورځو نهر وي او خدای راستي ساده ګل په کرس کرس وخاندل او زه لاړم د سوچونو او فکرونو تور تم ته ورښکته شوم ډېر خفګان مې وکړو چې یا خدایه پاکه دا مونږ ولې داسې بې حسه شو دا مونږ د مذهب نه ولې داسې ماړو شو دا یو مونځ دی دا هم راته یو لوی پیټې ښکاري د دې نه هم مونږ بېګار جوړ کړی دی ای رونو ایمانونه مناسب شه مونځ عبادت دی روژه عبادت دی تراوی عبادت دی په دې کې بخیلي مه کوئ په دې کې غلا او سستي مه کوئ چې ټوله ورځ د ځان لپاره کار کولی شئ یوې کولی شئ ګورچاري کولی شئ دوکانداري او نوکري کولی شئ نو په ټوله ورځ کې د مونځ دپاره لس منټه ګنې نشئ ویستې تر نیمې شپې پورې خو په حجرو کې ګپونه لګولی شئ او د تراوو دپاره پنځلس منټه نشئ ویستې نه رونو نه په ټوله ورځ کې د شمیر څو منټه د خدای د او دغه څو منټو کې په دغه او دغه څو منټه په شیدو کې او رکو کې ښه په تسلی ښه په آرام په او اطمینان باندې هغه لوی ذات یادول پکار دي هغه ذات چې مونږ له دا بې شمېره نعمتونه را کړي دي زمون په ډغرو وهلو الله په خوشحالیږي نه زمون داسې د منډې عبادت الله په هیڅ کله نه قبلی زمون په نیمګړو منځونو زمون په بېګاري منځونو الله په ډېر زیات ناراضه کېږي نورونو نور چې هر څوک ناراضه شي نو خیر دی څه پرتوک به ورله بنده جوړ کړي خو چې الله پاک ناراضه شي نو دین او دنیا دواړه به مو خراب شي پوه شوئ او که نه پاتې شو تراوې نو دا هم په منډه منډه مه کوئ په تراوو کې هم د ریل ګاډي سره سیالي مه کوئ د ریل ګاډی خو کله کله د پاټلاین په روانه کې کوز شي که نه نو که په تراوو کې چېرته د ریل ګاډی د پاټلاین نه کوز شو نو بیا د ټولو اډوکي به چپ چور شي او که نه